بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون سورة البقرة سلور حسوة فاول عیسیٰ کی اس بات و توحید اللہ رب العزت او آغا سلور باب نوا دویم باب شروع پاغی کی دعوی و توحید پاغی پینز دلائل عقلیو بیا سمرا و نتیجہ و دلائلو یا صداقت در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او در قرآن عظیم بیا بشارت اس دی زینا یو شبہ یو اعتراض او داغی جواب اعتراض کافران اکڑو ندا اللہ رب العزت داغی داغی اعتراض جواب راولے گا یو عام مفسرین کے سوائی اغزی کر کو یا زمن مشایخ کے سوائی اغا بیانو او داغی حوالہ او ماخذ وزی کر کو ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقها یقینا اللہ نپریری چی بیان کی یو مثال ماشی سرا یا دماشی نچی اچتی وڑکوالی کی یا غٹوالی کی کافران ویلا چی دا دا اللہ کتاب زکا ندے چی دیکھ مڑا ہر قسم مثالو نرازی کلوی مثال دا سدے و کلوی مثال دا سدے داغی جواب کہ اللہ پاک دا آیت راولے گا چی اللہ پاک دا مثال بیاناول نپریدی زکا چی مثالی دا پارا دا وضاحت دا ممثل مثال نرستو دو قسم خلقی چکم مومنانی نواغی پوشی جدا دا رب دا طرف ندے اور چکافری نواغی اعتراضو نشروع کی دا کم مثال اللہ بیان کرو چھ دا کافران پی دمر خپشو اعتراضو نے اپرل نوی باز علماء ہوئی چھ دا اصل کے صورت حج کے اللہ پاک یو مثال بیان کرے دیں او داغی دو وجہ کافران آغا چھ دین پو غصہ کرا لدے سورت حج دریو یا آیت کے اللہ پاک وائی یا ایوہ الناس ضرب مثل فاستمعوا له
ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وان يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب يا ايها الناس ضرب مثل فاستمعوا له اے خلق یو مثال بیان ولیشی غور تکی رہی ان الذین تدعون من دون اللہ یقینا ہر کسان چی تاسو را مدد کوئی ما سوا دا اللہ نا لن یخلقو ذبابا اچری نشی پیدا کولے مچ ولو اجتمعوا له اگر کدا ټول د هغې مچ د پیدا کولو د پاره راغونډ شي او راجمع شي وان یسلبهم الذباب شیئا لا یستنقذوه منه او که مچ دې څه شی وتښتئ نو هغه هم تې نشي خلاصولی ضعف الطالب والمطلوب کمزور دی غوښتونکی او د چانه چې غواړي دواړه عاجزان نو په دې کې الله د کافرانو د خدایانو عاجزی بیان کړه الله وی دومره کمزوري مخلوق ترا مدد شوای تاسو خو ته غټ غټ امیدونه لرئ اے کافرو هغې خو مچم نشي پیدا کولی او چې مچ دې وړه خوله کې څه شی وتښتئ نو هغه تې خلاصولی هم نشي نو تا به له مصیبت نه څه خلاص خو مچ یې وس نه رسېدي نو کافران خپه شو ګوره مړه دا له د الله کتاب دی وایي په دې کې ایله بله د مچانو سره مثالونه ورکوي نو الله پاک دا جواب د هغې په باره کې وایي راولېږي ټیک ده یو قول پکې دا شته خو په دې جواب باندې یو اشکال بیا راځي سورة بقره په ترتیب نزول کې 87 واتیا ده او سورة حج په ترتیب نزول کې 103 نمبر ده سورة بقره چې کوم وخت کې الله نازل کړي و نو هغه وخت کې سورة حج د سره راغلی نه ده نو چې هغه نازل شوی نو کافرانو اورېدلې نه ده نو اعتراض یې څنګه وکړ قانون دای چې اول اعتراض راشي نو بیا جواب راشي دلته هیڅ جواب مخکې شو اعتراض وروسته شو دا څنګه چلی نو دا خبره ضعیفه ده بعضې علما وایي چې دا جی سورة العنکبوت کې چې دی نو کافرو مثال الله بیان کړو سورة عنکبوت 41 نمبر آیت دی یو څلوېښت نو سورة عنکبوت کې الله د هغې مثال بیانوي مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت مثال داغی کسانو چاغی نیولی دی ما سوا دا اللہ نا نور آلیہا و نور خدایان نور دوستان مثال دے کا مثل العنکبوت پشاند جولاگی باندے دے اتخذت بیتا چیغی نیولے دے زانلا جوڑکڑے دے زانلا بیتن کور وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ او یقیناً دیر کمزور پکورنو کی خامخا کور دے جولاگی دے التا الله د کافرانو د مشرکانو د شرک مثال وښود چې د دې مشرکانو دا شرک داسې بیکاره دی لکه د جولاګي دا جال چې څنګه بیکاره دی ولې په جال کې یو سو پیدي امپور کې یو پیدا پکې دای چې سړی پکې د نور نه محفوظي جولاګي جال د نور نه پنانه ورکوي لاندې باندې پکې نور لګي بل پکې دا پیدا ده چې سړی پکې باد باران نه محفوظي نو جو لاګي چال جوړ کړی دی خو د باد باران په ورځ ټول کورې وران شي پیدا نه ورکوي بله پکې دا پیدا چې دشمن نه پکې سړی محفوظي نو د جو لاګي جال داسې دی چې هغې دشمن هغه چرمختۍ
چې دیوال باندې ګرځي نو هغه رانیسي نو د خپل جال کې و تاک سر ونخلي او کنی نو هغه کور مو لوران کې او دیم پکې ونیسي. گرمی او د یخنۍ نه پکې سړی محفوظي، نه یې کې نه یخنۍ بچ کېږي او نه ګرمي، نو هېڅ خیر او هېڅ پیدا پکې نشته. دغه شانه د مشرک په دې شرک کې هېڅ پیدا نشته. دی خو یې ماله به پې دا ثواب میلاو شي او دا میلاو شي، هېڅ پکې نشته. دومره ده چې دی مشرک چې دی نو د ده د شرک په وجه باندې معمولي د دنیا څخه پیدا به ده ته میلاویږي، لکه جولاګي ته چې میلاویږي هغه پکې مچان ځان له سنبال کې او راوی نیسي، یا مچل ژون خلی پکې هغه جال کې نو ده ته آسان شي. دغه شان مشرک به د چا نه څه شکرانې او نظرانې حرامې شکرانې په دې چلوئ، نور پکې څه نشته. الله، دا د مشرک په شرک هېڅ پیدا نه وي. نو چې دا مثال الله پاک بیان کړه کنه، نو کافر خپه شو، خا لکه زمونږ دا عمل دومره بیکاره دی لکه د جداګي د جال. نو چې نور چل نه ورته نو اعتراضونه شروع کړو، ویره چې دا د الله کلام نه دی. که دا د الله کلام وی دی کې به د دې جولاګي ذکر نه وی راغلی. هر څه شی دی مړه سپک شی دی، او د هغه د جال ذکر به نه وی راغلی. نو وایي د هغې په جواب کې الله دا آیت راولې. دا هم بعضې علماو لیکلي، لیکن خبره خو صحیح ده، ځکه چې سورة العنکبوت په نزول کې 85 دی، 15 اتیا، او سورة بقره په نزول کې 87 واتیا ده. نو ټیک ده چې سورة عنکبوت د دې نه مخکې نازل دی، دا وروستو نازل دی. نو سوال مخکې راغی، جواب وروسته راغی، خو بل خوا اشکال دار پکې چې سورة بقره تا کله ویله نو سورة البقره مدنیه، سورة بقره مدنی سورت دی، او سورة العنکبوت مکیه، سورة العنکبوت چې دی نو مکی سورت دی. نو چې کوم ځای کې سوال وي نو هلته جواب پکار وي. نو چې سوال مکه کې وشو نو جواب مدینه کې نازل شو، نو پکار وو چې جواب هم په مکه کې راغلی وي، مکی صورت کې جواب راغلی وي. اصل خبره څه ده؟ دا دواړه خبرې کمزوري دي. اصل خبره دا ده، زمونږ مشایخو به داسې ویل چې قرآن کې مخکې مثالونه ذکر شو. یو مثال ذکر شو، مثلهم کمثل الذی استوقد نارا، دا یو پڼه خوا. دویم مثال، او کصیب من السماء، د کافرو مثال د اور سره ورکه، د منافقانو مثال د باران سره ورکه. نو کافران او منافقان چې دا واورېده نو هغې غوسه شو، دا مړه د الله کلام نه دی. کله وی د اور والاو پشانه مثال دی، او کله وی باران والا پشانه مثال دی. دا که د الله کلام وی چېرته غټې غټې خبرې به وي، اور او اوبه او باران او ګړزار او پړقار او برېښناګانې، مړه دی داسې مثالونه دي یار. دا اعتراضونه شروع کړل، نو الله دا جواب راولېږه چې ان الله لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضه، دا د هغې جواب شو. او دا خبره علماو کې تفسیر ابن کثیر لیکلې ده. ابن کثیر لیکي وی ولما ضرب الله هذین المثلین للمنافقین، کله چې الله دا دوه مثالونه د منافقانو ذکر کړل، کم مثالونه؟ یعنی مثلهم کمثل الذی استوقد نارا او کصیب من السماء، دا مثالونه. قال المنافقون الله اعلى واجل من ان یضرب هذه الامثال، منافقانو وی چې الله ډیر اوچت دی او ډیر لوی دی د دینه چې داسې کمزوري مثالونه بیانوي، دا د الله کلام نه دی وایي. نو الله جواب را ولېږه چې ان الله لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضه. همدا قشان خبره تفسیر قرطبی کړې ده. نو دا خبره اصح ده او ډیره صحیح ده، ځکه په یو مخ باندې سوالونه شو هغه مثالونه، او په بل مخ باندې د هغې سوال او جواب راغی. نو وګورئ، ان الله لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضه، ان الله یقینا الله تعالی لا یستحی، حیا نہ کئی. حیا ویلے کی ستا، هو الانقباض عن الشیء،
والامتناع منه خوفا من مواقعة القبيح دا د یو شینه من کېدل د دیو جن چې زه په یو قبیح کار کې واقع نه شم د قباحت د یرې نه یو کار نه کول نو الله خو د چا نه څه یره نه کوي نو بعضې علما وایي چې دا د حیا مانا د دې نسبت الله ته محال دی نو هغه مانا کوي چې لا یستحی من لا یخشا الله نه یریږي یا لا یستحی من لا یترکو الله نه پریږي الله خدا خبر واورئ التسهیل کې علامه ابن جزی رحمۃ اللہ علیہ لیکلی دی رد کړی دی وایي بعض خلکو تعویل کړی دی چې د حیا نسبت الله ته وایي دی محال ګڼي وایي چې الله باندې د حیا نسبت الله ته نه کیږي ځکه چې حیا انکسار دی او دا سړی منی کوي د هغې واقع کېدو نه په یو کار کې او الله کې انکسار او خوف او عاجزی نشته خو بیا وایي ولیس کذلک دا خبره داسې نه ده څنګه چې د علماو له تعبیر کړی دی انما هو کرم و فضیلت حیا خو مړه انکسار هم به پکی خو حیا په حقیقت کې کرم دی عزت دی او غوره والی دی ښه صفت دی او دا د هغې ښه صفت د وجې نه سړی منی کوي د قبیح کار نه او بیا وایي د حیا نسبت الله ته صحیح دی نبی علیه السلام کړی دی حدیث پاک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې ان ربکم یا ان الله حی کریم یستحی من عبده اذا رفع ید الیه یدیه ان یردهما صفرا ان الله حی یقینا الله ډیر حیا کوونکی دی کریم ډیر عزتمن ذات دی یستحی من عبده د بندنه ولا حیا ورزی کلا اذا رفع الیه یدیه کلا چې دا بنده رب ته لاسونه ورسی اوچت کی ایردهما صفرا چې دا غد لاسونه خالی واپس کی دغلته د حیا نسبت الله ته شوی دی کنه چې ستاسو رب حیاناک دی بندنه ولا ډیره حیا ورزی چې کله بنده لاس نیولی دی الله ته چې الله نه څه غواړي نو الله له حیا ورزی چې دا لاسونه ولا خالی پریږدي او څه خیر ولا ورنه کړي نو د حیا نسبت څه محال نه دی الله ته ویلی شي داسې معنا ان الله لا یستحی یقینا الله حیا نه کوي ایضرب دا چې بیان کی مثلا یو مثال ما بعوضتن په ماشي سره فما فوقها یا د پاسه د هغې نه فوق د ازدادو نه دی کم د پاره استعمالیږي او سوا د پاره داسې ویلی شي چې بیان کی مثال په ماشي سره فما فوقها یا سوا د هغې نه په وړوکوالي کې د هغې نه هم سوا وړوکې نو چې د ماشي نه هم زیات وړوکې شي نو هغه به صحیح لکه د ماشي یو وزر حدیث کې د ماشي د وزر ذکر راغلی لو کانت الدنیا تعدل عند الله جناح بعوضا ما سقا کافرا شربت ما که دا دنیا د الله په نز د ماشي د وزر عمره عزتمنده وې نو کافر له به یو ګوټو بنوي ورکړي نو هلته د دنیا مثال د ماشي د وزر سره بیان کړی دی الله نو فما فوقها یا د پاسه د هغې نه په وړوکوالي کې که د ماشي نه وړوکې مثال الله بیانوي نو دې کې څه خبره ده یا فما فوقها یا د پاسه د هغې نه په لویوالي کې کله الله لوی مثال ذکر کی اسمانونه او ځمکې مثال کې پیش کی غرونه او دریابونه پیش کی هاتی پیش کی بل شی پیش کی نو دا بعیده نه ده که الله وړوکې مثال بیانوي او که لوی بیانوي فاما الذين امنوا فيعلمون انه الحق من ربهم اصل خبره صدا اصل خبره د زړه ده ها ګوره چې د چا سره مینې کنا نو کاغه یو خبره ختم شي نو د محبوب هغه خبره هغه ول تعویل جوړ کی تعبیر لو کی او دا خبره داسه نه و داسه د خطا شو مثال او هغه کمزوري خبره په ډیره خوګلې او چې د چا سره نه لګي
نو کاغه دام وی چې الله پاک یو دی کنه نو د باندې دام ډیره بدلېږي چې دای ولی وی او دی به د هغې دپاره داسې وجه ګوري چې دا خبره خلکو ته ناشنا او غلط ښکاره کړي چې دې سړي نه نفرت پیدا شي. د چا خبرې په هغې څوک مړیږي نه او د چا خبرې خلک اورېدی نه شي. ولې چې دا وجه څه ده؟ دا د زړه ښه کار دی، د زړه د مینې کار دی. نو مؤمن په الله مین، الله سره مینه، د الله د کلام سره مینه، هغه ته چې هر څنګه مثال بیانوي نو هغې مني او هغه په ایمان راوړي، وایي دا حق دی. او کافر چې دی هغه د الله او د الله د رسول سره نه لګي، د الله د دین سره نه لګي، نو که هغې ته ډیر حق مثال بیان کړي که نه نو بیا هم پکې هغه خبرې کوي دا داسې ده او دا داسې ده او دا داسې ده، نه یې مني. بس پوه شوې؟ فاما الذين امنوا فسرچا کسان دي چې ایمان راوړې، فيعلمون انه الحق من ربهم، پس پوهېږي هغه چې یقینا دا مثال حق دی د طرفه د رب د دینه، مطابق دی د خپل ممثل سره. واما الذين ورچا کسان دي کفرو چې کافران دي، فيقولون پس وایي هغه د اعتراض په شکل، ماذا اراد الله بهذا مثلا، صحیح اراده کړې د الله په دې مثال، یاره چې دا مثال الله ولې ذکر کنه، ولې چې هغه هلته خو غصه ورغلې ده کنه. یضل به کثیرا ویهدی به کثیرا، یضل گمراه کوي الله به په دې مثال کثیرا ډیرو لرا، ویهدی به کثیرا او هدایت کوي الله په دې باندې ډیرو ته. دلته یو اشکال دی، هغه دا دی چې یضل به الله مثال بیانوي نو خو دې له بیانوي چې خلک دې پیدا والی هدایت ته راشي، او دلته الله وایي په دې مثال باندې الله پاک ډیر خلک گمراه کوي. چې گمراه کوي نو بیا ولې بیانوي؟ قرآن خو د گمراهۍ دپاره نه دی راغلی، هدایت دپاره راغلی، او ډیرو ته په هدایت هم شي. نو یو جواب دلته حدوث الزلالت مراد نه دی، بلکې دوام علی الزلالت دی. څه معنا؟ یضل به کثیرا، او گمراهی باندې پاتې شي د دې مثال د اورېدو په وجه باندې ډیر خلک په ضد کې راشي، او هدایتو کې په دې باندې الله ډیرو ته ډیر خو دننه نه خرابې که نه. نو که ته وتار څنګه مثال بیان کړي نو هغه خپل بغض او حسد زړه کې ساتلی او نه یې مني، نو هغه په هغې گمراهۍ کې پاتې شي، خو ډېرو ته الله هدایت نصیب کړي چې د هغې زړه سمي. یا یضل به کثیرا، هسې خو نه دی هر سړی به تا ته ښه ښکاري، دا خو چې کله ته تجربې پرې وکړې نو تا ته پته ولګي. او یو کس به وي ګماني آواز پرې مه کوه چې من دی، چې تر څو دې ورته نه یې نیولې تله، هسې خو به هر سړی باندې ته دوکه کېږي. دوست دشمن یار ملګری او حق پرست او باطل پرست باله پیژنې چې کله ته امتحان وکړي. نو قرآن چې دې نه دی بیان کړی نو ټول خلک ښه دي، خو چې کله دې قرآن بیان کړ نو خلک به دوه ډلې کېږي، یو ډله به دې ملګري شي، یو ډله به دې خلاف شي. نو یضل به کثیرا، اوس معنا داسې وکړه، دا سړی گمراه و خو چا ته پته نه وه، یضل به ښکاره کوي الله په دې باندې گمراهی کثیرا د ډیرو، ویهدی به کثیرا او هدایت کوي په دې باندې الله پاک ډیرو ته. د باطل مثال د ډیران دی ښه، ډیران چې په دغه شان پروت وي نو هېڅ بدبوی نه کوي، خو که ډیران کې دې لږه غونه کې بیلچۍ اواله که نه نو بیا ډډوزو ته غوږ کېږه. نو چې ته غلی ناست یې نو باطل بوی نه او نه پوهېږي پې ته. چې کله ته بیان شروع کې، در شروع کې، نو هغه به ورو ورو ډډوزې را شروع کړي، یاره دا خبره صحیح ونه کړو، دا خبره صحیح ونه کړو، دا د هغه منافقت، د هغه بغض، د هغه حسد، د هغه کینه، د هغه شرکیات او بدعات، دا به دې سره ته پېژني. دریمه معنا یضل به کثیرا ویهدی به کثیرا، یضل بالتکذیب به کثیرا ویهدی بالتصدیق به کثیرا، گمراه کوي الله وجد تکذیب د دې مثال باندې ډېر، چې دا مثال نه مني نو گمراه شي که نه،
او ہدایت کی پوجی د منلو د دی مثال بانی ڈیرو تا چوی منی ناغا تا ہدایت شی چنی منی اگا گمراہ شی آسان کار شو. بیا سوال رازی چی قرآن کی خوال اللہ وائی وقلیل من عبادی الشکور دیر لگ بی زما بندگانو کی تابدار او دل توی چی ڈیرو تا با ہدایت ملاوی گی نو مومنان خوب لگی او دل توی ہدایت والا بڑیری نو جواب دادیں چھے لگ دی پہ اعتبار دا ٹول و خلق باندی او ڈیر دی پہ اعتبار دا نفسی ہی باندی سمت لب لکا تا سر مرگری دی تا نسوک تا پوسو کی چیجی درس کی کسان لگ دی کہ ڈیر دیتے الحمدللہ ڈیر دی ماشاءاللہ کسان خو ڈیر دی کتو گولی نو بار دنیا کے خلق ڈیر دی کہ دی جماعت کے ڈیر دی یا خبار دنیا کے نو داغی پا مقابلہ کے کم دی و قلیل من عبادی الشکور او دا غشانا دا دیرو در سنن پا کی خلق دیر دی نو فی نفسی ہی کثیر دی لیکن دا نور پا مقابلہ کے بیا قلیل دی چکم بی دینا خلق دی نو دلتا چی اللہ وی ویہ دی بی ہی کثیرا ہدایت کی پا دیبان اللہ دیرو تا نو مانا دا پا مقابلہ دا انہ پی نفسی ہی چی دی نو دیر دی او چو قلیل من عبادی شکور دی نو دا پا مقابلہ رتول کافرانو کے بیا لکھتی وما یزل به الا الفاسقین نو گمراہ کئی پا دیبان اللہ مگر فاسقان خلقا فاسقان فاسق چھ دا کافر پا بارا کی راشی کنا دا دا مومن بارا کم رازی صرف دا اللہ دا پرمان بردارئی نواتل دا اللہ دا تابدارئی نواتل فسق شو یو حکم سڑے دا اللہ و نمانی پاسق ورتوائی لکہ دروغوی پاسق دے غلاکی پاسق دے گیر خری پاسق دے زکہ دے نا پرمان شو دا اللہ خوچے کل پاسق دا کافر پا بارا کی راشی نو کافر خو بیا پاسق سا مطلبی دا پاغی کافرانو کی بیا پاسقی دا آغال متمرد فی الکفر توائی چی پا کفر کے خسر کشل چی دا نور کافرانو نور پسی یو گتا سیوائی نو آغی تا بیا پا کافرانو کی فاسق وائی نو گمراہ کی اللہ پا دے مگر فاسقان اللذین ینقضون عہد اللہ فاسقان سوک دی نو داغی نخی بیانے داغ کسان دی چی ماتی لوزنا او وعدی دا اللہ من بعد میثاقہ پس دا مضبوط والی داغینا وعدہ دا اللہ سوا اللہ چی ازل کی پیدا کرو نو توحید وعدی تے اغسطی و الستو بی ربکم زستا سرب نیم دا بدبخت دا اللہ غا وعدہ ماتی التے ویلی وی وہ سوئی نہ دے وی او دارنگی طول احکامات دا اللہ قرآن کی اوامر دی نواہی دی دا اوامر دا منلو اللہ حکم کرے او دا نواہیو نا دا بچکولو اللہ حکم کرے دا فاسق دا کافر دا نمائی ویقوعون ما امر اللہ به ایو سولا او کٹکی اغا چی حکم کرے دے اللہ پاغی چی او زیدی شی ویقوعون دل تا گور عام دے کٹکی ہر اغا شی چی اللہ دا اغی دا یو زیوالی حکم کرے دے اللہ وی زما احکاماتو من اینو دے نمائی اللہ وی زما توحید من اینو دین نمانی اللہ وی زما قرآن سر وصل پیدا کے نو دیر قرآن نلری تختی اللہ وی زما دے نبی سنت پزان کراوالے نو دے نبی سنت پا دبد لے گی اللہ وی خپل ولی چی دے نو آغاو پالے نو دے خپل ولی کٹ کئی غم خادی ختمی دے طولو تا شامل لے کٹ کئی آغا چی حکم کڑے دے اللہ پاغی باندے چی او زیری کڑے شی وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ او فساد کی دی پزمکہ کی فساد کی ان غیر اللہ عبادت لوی فساد شرک دی شرک کی بدعات کی فساد صرف دیتا نوی چی غلا کی ورانے کی او زنا کی دا دین لوی فساد آغا شرک دی دا دین لوی فساد آغا بدعت دی فساد کی پزمکہ کی اولائک هم الخاسرون دا کسان ام دی تاوانیان دی تاوانیان دی دی تا برا دی تاوان پتا پا آخرت کے وہ لگی اول تو ہو رہی ان اللہ لا یستحی یقینن اللہ پاک حیا نہ کئی باک نہ کئی ایزرے با مسل انداز بیان کی او مثال ما بعوز وطن پا ماشی سران پا ما فوقا حیا دا پاس دا ماشی نا پا وڑو کوالی کی یا پلوی والی کی فا اما اللذین پا سرچان کسان دی آمنو چیمان روڑے رہے فَيَعْلَمُونَ فَسَغِي پُوئِگِ
انه الحق من ربهم چې یقینا دا مثال حق دی طرفه د رب د دینا و اما الذين ورجع کسان دي کفرو چې کافران دي ويقولون فسغي واي ماذا اراد الله بهذا مثلا سيراده کړي د الله په دې مثال يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا گمراه کوي الله په دې مثال سره ډېر هدايت کوي په دې باندې ډېر وتا وما يضل او نو گمراه کوي الله به په دې الفاسقين مگر فاسقان الذين دعوا كسان دي ينقضون عهد الله چې ماته وعده ده الله تعالی من بعد ميثاقه پس د مضبوط والي داغینا ويقطعون پر کوي ما امر الله به اي يوصل هغه چې حکم کړی دی الله پاغه چې او زید کړی شي ويفسدون في الارض فساد کوي په ځمکه کې اولئك هم الخاسرون دا کسان هم دی دي تاوانیان ان الله يقينا الله تعالى لا يستحي باك نكاي اي يضرب مثلا ما بعوزتا دا چې بیان کیو مثال په ماشي سره فما فوقها يا د پاسه دا غینه په وړو کوالی کې یا لوی والی کې فاما الذين فسرجا کسان دي امنو چې ایمان راوړل فيعلمون فسغي تويغي انه الحق من ربهم يقينا دا مثال حق دې طرفه د رب د دینا واما الذين ورجعوا كسان دي كفروا چې کافران دي ويقولون فسغي واي ماذا اراد الله بهذا مثلا سيرا ذکر د الله په دې مثال يضل به كثيرا گمراه کوي الله په دې مثال ډېر لرا ويهدي به كثيرا هدايت کوي په دې باندې ډېر وتا وما يضل به الا الفاسقين نه گمراه کوي په دې باندې الله پاک مگر فاسقان الذين دعوا كسان دي ينقضون عهد الله چې ماته وعده ده الله من بعد ميثاقه پس د مضبوط والي دا غینا ويقطعون او کټي ما امر الله به هغه چې حکم کړی دی الله دا غي په یو ځای کولو ايو سل چې یو ځای دې کړی شي ويفسدون في الارض فساد کوي په ځمکه کې اولئك هم الخاسرون دا کسان هم دي تاوانیان. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله وصلى الله عليه وسلم.